د اندلی پختو ټي وي ناس تاسو په درانه خدمت کې حاضر شوم کتونکو په شامنصور ټاون شپ کې ما ډاکټر زیشان صاحب را سره ناست دی د پنجپیر دی په کوریا کې پروفیسر دی په کوریا کې ژوند کوي او زما سره د واټساپ د لارې رابطه وه درې څلور ورځو له وطن ته راغلی دی نو ما غوښتل چې لږه استفاده ترې د خپل ولس دپاره د خپل کام د خپلو بچو دپاره د دوی د مستقبل دپاره دوی سره داسې څه خبرې وکړم دوی سره ډېرې ښکلې ښکلې خبرې دي ډېرې ګټورې ډېر جبور او ډېر سترګور سړی دی ډېره زیاته مننه کوم چې مونږ له ټایم راکړه اوس هم دلته زما یو کلیوال خواته راغلی دی ټایم ورسره نه و خو ما ورسره رابطه وکړم زه در اعظم نو ستاسو دپاره زیات ټایم په خبرو نه خرابو د دوی نه خبرې وړو ډاکټر صاحب هرکلی دی ته هم په پروګرام کې څنګه یي ښه یي ډېره مننه او الحمدلله سوره د حجره بلې زه خو تیر شروع پر راغلم او دوره زی پس خو بیا زم واپس بزی کوریا ته کوریا ته ډایرکټ زی جیل دلته نه کلا رکی ته ودریږي دوبای کې دوبای کې سٹے کوي لګ سٹے بیا بیا زو خجی خا خا سوره وا خو د کوریا کې ډاکټر سی یرا 2013 کې تله ما ها پی ایچ ڈی لا ها او بیا مې پی ایچ ڈی مکمل کړه ها او بیا تا اوس پروفیسر مې یونیورسيټي کې تقریبا دا ټوټل دورانیا سر لس کال و شو ها لس کال قریب د کوریا خلکو ته لیکچر ورکې او هغه ته دغه خبرې کوي او جی یونیورسيټي کې چې کوم یونیورسيټي کې ماستر والا سټوډنټ دی پی ایچ ڈی والا سټوډنټ دی ها جی و سره ریسرچ پن تاکي کوم کوم خپل شوبا کې ها جی ها او ور سره بس دغه خپل ځوان کول ها کلی ته ځای راځي کلی ته کال هر کال تقریبا زم یو سورز ولر راځي لکه داسې کنه لک ډیر په کوم راځي 15-20 ورځې له عمره شم او دې پرې ته دوبای کې مل کار ها جی التی سار شوی او افتال تی سار شم اوس بیا هم زم ته د ورځې نور کورین جبه کوم وی ډاکټر صاحب خپل جبه سه جبه خپل کورین دا ها او دا به تاسو ته زو ما چې دا غي هر څه په کورین کې ها جی دا غي کپ واشنگ مشین باندې کپ موټر باندې کپ ګاډي باندې کپ کورسای باندې کپ ګیټ باندې سوم لیکلی نو په کورین کې دا غي تعلیم په کورین کې کتابې په کورین کې مشینې چې سی پی لیکلیا کورین کې زبردست بل داس هیڅ جبه نشته چې هغه یلته لیکي صرف خپل جبه او تاسو سره په انګلیش کې کړه تاسو ما خو دا غي جبه زده کړی دا پورا او کنه اپ کوریا جبه کې ورته لیکچر ورکې یا کس سوال او جواب یې په پاری کې کوي دا غسه زبردست اپ پرین ډاکټر سین د پښتون په جبه کې الله پاک دا سیستم یې خېده د کی عربي زده کی او عربي وای او کندوري واچو رانه ته نه پیژنې چې دا عربي دی باندې پښتون دی دکې الله دې لکه پنجابي نه نه پنجابي چې د موس سبق شروع کې الحمد لله ته پته لګي دا پنجابي دی چې شروع یې کنده ته پته لګي دا په د پښتون په جبه کې الله دا صلاحیتونه یې خېدي چې دې هر کام جبه زده کې نه دا غي پشان دی وای بیا ډاکټر سین دما پیج ګوري دما پاڼه ګوري انتي بالکل جی ډېر خوان ته لو او ډېر غره غره خبري پکې د کلی د الاول خبر شو او ډېر دلته ایونت سی دلته مختلف قسمه کبډي پروګرامونه مجلسي نو الته خوينه خوځا د فیسبوک په پاڼه ته خبر شو او مزه ته واخلو او منګوم شریف شو تاسو دې مې پلونو الله مخاد او اباد لره زه ډېر زیاته مننه کوم په دغه خبر ټیم نه خرابو زموږ چې زما د دې نوې کول کم دې دایته استفاده وشي دې ته ستاد راتلو یا د موږ د دیناستینا څه پایده اورسي زما کتون کی بدی ګوري دې سره داسې خبرې زما دی نوې کول سره اوکا چې دې ته ته پایده وشي او دې لوی لوی سړي شي دې لاړ کی خپل رونه خپل رشتہ دار خپل گاونډیان ځان سره بودي یا پوه شي او هغه پوه کی نو زما دی کتون کو سره داسې خبرې وکړي دا خیر از خو بداوه م چې کله بندا کلی کی په کلی کور کې نو په دې شور غوغا کې دومره مصروف ای چې هغه ته د پته لګی چې دا ژوند څنګه تیری کی نو دا پته لګی چې ما سوکړو یا زما سم مستقبل یا زما د قوم نه د وطن سم مستقبل ها جی خو کله چې اپ بهر لړشي یو مکو ته ملاو شې نو ځان باندې هم سوچو کی خپل شاته خلکو باندې هم سوچو کی او اندازه وته وشي چې الته سکه مې دی او دلته سم دلته سودا سي دي چې را داخل غور دي دا خلق مخ کې شو نو دې باندې بیا بندا خامخا سوچ کې او چې دا سوچ کې نو امیش لا خپل قوم سړی ته یاد شي خپل خلق سړی ته یاد شي خپل کله سړی ته یاد شي نو دا غسي زوم چلته یم او ما دا خدا غزای الله تو کته نو ما ته پته ولګي چې را دا غزای ځوانان اغه سبق سره شوق لري
د هغه ځای ځوانان انجینران دي د هغه ځای ځوانان چې کوم د دوکانونو کې هسې ناسته نه کوي هسې ګپې نه لګوي خپل وخت نه ضایع کوي او هغوی خپل ملک په خپله باندې خپل وطن په خپله باندې مخکې کړی دی نو زه هم د دې ځای ځوانانو ته وایم خاص کر پیرنټس ته ړومبی والدین ته وایم چې ماشوم د اتم کال نه والې د اتم کلاس نه والې تر دولسمه پورې نو په ده باندې چې مخکې یو نظر وي نو بیا پنځم نظر ځکه چې دغه ټایم کې دی بلوغت ته شي او د ده ذهن چې کوم دی هغه لږ ډېر زیات اکسایټډ دی نو دې څلور کاله کې خامخا په ده نظر څلور سترګې پې ساتي او بیا چې دغه ماشوم څوارلسم شپاړسم وکړي نو بیا دغې ماشوم له نه دي په کار چې دی خپل وخت ضایع کړي بلکې په کار دی چې مخکې لاړ شي هایر ایجوکیشن لا پخوا به چا دولسم کړی وو څوارلسم کړی وو نو به بینک کې مینیجر شو واپډا کې به چاته کلرک شو یا به ایکسین شو یا به دغه شو اوس وخت تللی دی او زمونږ وطن سره شاید چې نور تیل لا سره نشته غټ غټ سره سره نشته نو واحد دا تعلیم دی چې دا واحد ذریعه ده او ډېر 100% په دې کې سکسیس دی لکه دا نشته چې که تعلیم دی وکړو نو ناکامي ده پکې بزنس ته شروع کړو نو سبا به خراب شي هر څه به لوټ شي خو تعلیم کې یو داسې شی دی چې که دې تا وکړو نو نقصان پکې نشته نو چې کوم د بی ایس والا دا هلکان دي بجای د دې چې د اوبو ته سیکورټي پسې ځئ بجای د دې چې سعودي ته ځئ یو هلته چې کوم دی کلرکان لګوي بجای د دې چې بل ملکونو ته ځئ هلته خرابې مزدورۍ کوي د دې بی ایس نه پس د دې شپاړسم نه پس کینی او یورپ شو فرانس شو جرمني شو کوریا شو جاپان شو دا غي سکالرشپ ولټوي دا غي خلکو چې کوم ترتیب دی غلګ زده کین او لکټیم ورکی مستقل مزاجی ځان کرا ولي او کینی او زه دا 100% ګارانټای سره وم چې کوم ماشوم درځي ات غنټه ورکړې کمپیوټر لا سرچ وکم او دا غ سکالرشپ ولټول نو دا زه ګارانټای سره وم دا ما لس کاله تجربه دالته او دا پنځه کاله مې هلته ټیچنګ وکړو پروفیسر یم او کم از کم ما پنځلس شل هلکان داسې بی ایس والا په خپله د دې صوابۍ نه پېښور نه او د دې مردان نه بوتلو کوریا ته او هغوی هلته پی ایچ ډیانې وکړې څوک کوي اړم دي نو دا زه ګارنټای سره وم چې صرف شپږ میاشتې دا سر چوکي نو هلته به لړ شي سبق به هم وي او دوه درې لاکه روپۍ به وظیفه هم والي زبردست نو داسې زندگی به تیری چې هغه ډیره یو غوروره زندگی او سبا که هلته نه را به شي دلته به کارخانه جوړه کړي ځکه چې دا پی ایچ ډي یو ځان لیو نالج دی یو نوی ټیکنیکل نالج دی پروفیسر به شي ګینې خپل انډسټري به کلاو کړي هلته به جاب وکړي هلته به ما ته کوریا چې کوم د اعزازي شهریت را کړی دی پاسپورټ یې را کړی دی ځکه چې ما هلته زما چې کوم ساینټیفک اچیومنټس وا ډېر زیات وم او پروفیسر شوم نو داسې دی هم زمونږ شاید چې زما نه ډېر دلته ځوانان هغه ډېر مضبوط وي ډېر ښه وي ډېر غوره وي قابلان وي هغه د دې نه مخکې تللی شي هلته نو تربوروالي پکې مه کوئ پپووالي پکې مه کوئ هر یو کس له پکار دي چې خپل بل کس ګایډ کړي او د دې بی ایس نه پس یو شپږ میاشتې ورکړي کینی لګه او دا سکالرشپس وګورئ بار لړ شي پی ایچ ډیانې وکړي راشئ د خپل کام دپاره د خپل وطن دپاره څه خدمت وکړي او زما خپل زه خو د پنجپیر یم او زما خپل ایمیل هم د zeeshan.physics@gmail.com او که بیا هم څوک داسې چې یاره بالکل دې باره کې پریشانې یا کنفیوز وي نو د اندلیب صاحب په درو ما سره کانټیکټ کولی شي زه هر ټایم ویلکم کوم هر یو پښتون ته تاسو ته پته په کوریا کې ما زیات تر د کوریا کې چې کوم پاکستانی اندي نو 90% خلک ما پیژني زبردست نو ویلکم کوم الکانو ته د دې ثوابای د دې شاه منصور پنجپیر مردان ټولو پښتنو ته چې ما سره کو کانټیکټ کوي او سو قسمه زما د کولو سینو هر ټایم زاوې کوم زلمه دي کې دلچسپي لري او غواړي چې مونږ دې داسې یو څه ستاره واتس اپ دا نمبر ورکولې شم چې تاسو رابطه وکي ورکولې شي خو زما دا چې کوم دا نسخه مې ده درکړه ډاکټر نسخه چې د بی ایس نه پس شپږ میاشتې په خپله کینی او سکالرشپ ولټي نو دا یو تحقیق دی دوه ورځې کې به دې نه پوهېږي هفته به نه پوهېږي او هفتې پس په ده خپل هغه لاره ورو ورو کلاوېږي میاشت پس په دې ځان سره ترزیوم کې نه چې راشه دا خو لار ده او شپږ میاشتې پس په د ټیکټ اغستې وځي به او هلته به ورته سکالرشپ هم ملاوېږي دوه درې لکه روپۍ سبق به هم وایي او بیا به نور ځان سره خپل کام زما لس وروڼه خویندې دي چې زه ډاکټر شوم
نو پاغي کې دودري ډاکټران شو دودري انجنيران شو امه ډاکټر نو زبردست نو دا چې ټول خلک تخپل کلی مالت ته پردا کول شي ډیره زیاته مننه تاسو کوم جی کتون کو ډاکټر صاحب خبره ووري دي ډاکټر صاحب په خپل خو په مزه کې دي سره د خپل خاندان خدای غوړي چې دا نور زو داسې و مونږ مو ډیره جزانو مونږ سره بلا خبره وکړي و دې دور په مزه دي نو د مهنت او کده مخ کې لړ ځان سره نور خلک راخل نو که تاسو هم داسې وکړل نو دا به دلته سنیشته دا وطن خو بد تباه برباد دی داسې به ورته ووایم دلته خو که د کلاسپور نوکري ګورو نو شپږ ولکه روپۍ به ورکې او بیا به په هلته کې ناستې نو هغې نه هېڅ شی نه جوړېږي دی چې کومه خبره وکړه نو په دې عمل وکوي د دې دا خبرې واورئ دا صرف په دې غرض باندې زه دوی پسې راغلی یم ورپسې ګرځم چې وایم زما دې نوي نسل ته څه فایدې وشي ډاکټر صاحب هلته پښتانه شته پښتانه شته خو کم دي ښه جی پاکستانیان شته دي پاکستانیان ډېر دي ډېر دي څوارلس پنځلس زره کسان دي پاکستانیان ښه جی کوریا او کوریا جاپان واحد دوه داسې ملکونه دي چې د خلکو نه لږ پناه دي خو چې صرف ژبه زده کړې که نه ښه جی نو د امریکې نه ښه دي زبردست د امریکې نه خو اصل کې د خلکو هغه ذهن یورپ ته دی که نه ښه جی یورپ کې اوس هغه عمره جابز نشته صحیح خبره ده خو جاپان او کوریا د ایشیا واحد داسې ملکونه دي چې لږه غونه ژبه دې زده کړه ښه جی امیر ترین ملکونه دي زبردست خپلې ژبې سره مینه کوي خپلې ژبې سره مینه کوي حقیقت خبره پښتانه خپلې ژبې سره مینه نه کوي پښتون ګوره داسې کوم د دې ځان سره هم جي پښتونه وایي ښځه ورته سهار وایي وایي ته چې بازار نه راځې نه یو دړی ریجې راړه دې قلم راوالي ولي کې پنج کیلو چاول پنج کیلو چاول بیا ورته وایي وایي یو کیلو اوږه راړم دی بیا دا سوچ کوي چې اوږې ته په اردو کې څه وایي نه زه وایم اوږه ولیږه د خپلې ژبې سره مینه وکوي پردی ژبې زده کول که لوی کمال دی نو خپله ژبه هېرول بې کمالي ده زه وایم کمال وکوي خو بې کمالي مه کوئ ډاکټر صاحب لاس مینه ته دواړه په تندي ایښي دي الله دې ستاسو په شان خلک ډېر کړي چې د دې کام غم وکړي د کام دپاره خبره وکړي د کام دپاره سوچ وکړي دلته هر سړی هر پاکستانی میږی دی او په خولې کې دانه ده او کور ته روان دی د بل چا غم ورسره نشته صرف د ځان غم دی نو ته د خپل ځان د غم امرې او زه د جانان د غم اسایل صاحب وایي زاید ستا ثواب زما ګناه ته چرته رسي نو د ځان غم خو زناور هم کوي ځان هم مړی او بچې هم مړی ښه انسان هغه دی چې د نورو انسانانو د پارې څه وکړل د هغوی د پارې غم وکړه ډاکټر صاحب ستاسو ډېره مننه موږ له قیمتي ټیم راکړه یو جهان مننه انشاءالله په رابطه کې به یو که څوک داسې ملګری وي چې په دې کې دلچسپي لري چې زه دې وکړم داسې یو نه پوهېږي نو ما سره به رابطه وکړئ په دې ویډیو له پاسه به زما نمبر لیکلی وي ډاکټر صاحب نمبر داسې لیکلی نه شم ځکه چې بیا به یې تاسو ټول تنګوئ نو چې کوم سړی دلچسپي ساتي او زه وایم چې دی په کار دی چې ده ته دې نمبر ورکړی شي نو بیا به ډاکټر صاحب سره زه تاسو رابطه کوم په لوی لم سپارو الله پامان.